وسیاران د زمانې ټول ټګان دي په خوله ستاوي پټ بچم لکه ماران دي دومره قدردار کی چې مې خپل ځان ستا د مینې یو نوکار کی ستا تصویر پر سینه ټینګ کړم بیا یې مچ کړم راسلون سی په دسمال باندې وچ کما ما ته موایا چې ولې راته ګورې ته په خپل ځان ته وګوره سرور یې په خاطر د تورو سترګو دې ملنګ سومه د خپل ځان د آبادۍ سره په جنګ سومه پر شاخ چپاوای د حواله یا می زړه نه وای وتلی د کونګاله بخښنه غواړو دا ملګري کښېنئ دا رقم چې را روان یاست تر سټیجه رارسي کښېنئ ځای پر ځای کښېنئ ګرده ځوانان ورته ګوري کښېنئ واده دی وروره شیرجان هغه میله نه ده کښېنئ او د ایوب ځوانو کښېنئ ورور سپیکرانو مخان مو ګرد نیولي او شاهجان ځوان چې د نوټو خونې وکړي دغه یې فرمایش دی و یو وار دې جانان سترګو ته وګوري بیا دې مال راسي چې ته څه وایې یو وار دې جانان سترګو ته وګوري بیا دې مال راسي چې ته څه وایې بیا دې مال راسي چې ته څه هلکان ټوله باندې پټ سولو د غم ځوانان به اوس بیا څه چاره کوي نه جانان د چیو وي چیو شوقي ندی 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 نو د ګنې جوس خوري خرچې نور ورته کوي نه چا د نوټونو باران وکړي نو
چا سپینې خولې پشتین بوتل لړلې دینه هلکه غم وي غم به راته جوړ کې نو اشار یې مه کوه د زړه ناجوړه یمه و کلندر بابا ته ولاړم خدای مې قبول کړه هغه زما کړي سوالونه جانان د هر وی هر سړي شناخته دی نو خود به وانډه وي ما دواړه راولینه او دا کوم ځوانانو چې د نوټو خونه یې وکړي سعدالله ځوانو د ټولو یارانو فرمایش دی وزه په خپله نه ورځم خدای راځي پلار کې وایه زوی دې هر ګړی راځي زه په خپله نه ورځم خدای راځي پلار کې وایه زوی دې هر ګړی راځي پلار کې وایه زوی دې هر ګړی نن چې ګورم اخبار که میډیا ده زما و ستا مینې لیکلې په ګناه ده بدار ته خېژوي ته به ولاړ یې خدای خبر دی چې به خاندې که به ژاړې پخوا به یو سړی مین و نو اوس هر سړی نارې وایي چې مین یمه حشیکي پټوي پټه بیماري دری دنو د هسپتال ډاکټر په خپله ژړوي نه پرېږده دا د غم خبرې پرېږده خپل کلام و کاغذ دواړه دلته کښېږده نن مې وکتې د نونه چې ستومان یې زه خو ستا یم ته زما عین الله جان یې